کرانو گتن کو د میاگانو جو بیانو چمکی د بیانو میاگانو چمکی سره کی د اختر علی کور ساکب بای کور کم نه کی تاسو یک منظر نه تاسو مون خریدنه مخ تاسو نورو خلو تاسو د مون سره دې دې کنده تاسو کدای دې دې کی کم نه دا غټ ټکن دی پکې او د دې خپل وبو بندوبست کړو دان لا خو چو کی بس ناکام شو بو ستا بډه سیوا شو دا د ننی منظرونه می دا کور چکم دنه کوسه ده او د کوسه نه پس چکم نه دی خو مونږ ردن شو سو دا کټونو حالت ته تاسو دا خشاکونه تاسو ګوره بالکل وګوره لامبو وی دا کټونه دی کټونه دی راځي دا تاسو لري شي کټونه وګه لامبو وی دا چکم دی میز وغیرہ دا ټول کرای د تاسو لمون به خو خو چې دی کم فش سره کم کال کړل دی ډیر مجبور نه دې کړه وته بالکل شان نشتا د تاسو ګرانو کتون کې تاسو دی شه دا وګرا سو چې کم فرج دی هغه په بیٹ کې خیت چې او بیره نه خراب نه کی او کټونه وسګای چې تاسو د ښکاری نو دا وګو چې کلی را سره سره د دومره لوټ باوجود دا وګو چې کلی دی د تاسو وګورل دا دی وخت چې کوم د وګو نور څه کوم مزید وګلا سی وکیږي نو تاسو به چې دی غریبانو سره نور سہولت کیږي اره دتا سول مونږ چې کوم زرونو خل دي چې کوم سامان او اسه کپڑے خپل په کټو دا کی خري بالټو کی دې سامان مې دی نه وړي مې خو آ چې په دې حالت کې بزي سه ضرور ضرور سامان تر لاسه کی دتا سول دې شه ولا دا چې کوم نه خشاکونه غریبانو دي او دا چې کوم نور سامان دي ډېر بد حال محمد علی امیر صاحب اورنی چې روان دي خطر سره پوره چې چوکې دي سر صداونه شو په سخ وخت کې پس نه کوم شنو بیا سه فائدہ بنې ډېره کیچن لخبه درس کی اوپر روانی دی.